عمر رضی الله عنه نافع ته وایي راځه چې لاړ شو او چېرته یخ سوري لاندې به کښېنو لږ به استراحت وکړو. دواړه را روان شو رالل چې کله یو ځای ته راورسېدله یوه ونه وه د هغې لاندې کېناستله او په دې دوران کې چې ویې کتلې یو کس دی چې هغه دا ګړې او دا چیلۍ دا سره نو عبدالله بن عمر رضی الله عنه ورته وویله چې راځه موږ سره کښېنه لږ یخې اوبه به وڅښې لږ دې سوري ته کښېنه. نو هغه ورته وایي چې اني صایمون زما خو روژه ده. عبدالله بن عمر رضی الله عنه د دې شپونکي د ایمان ته حیران شو چې دومره سخته ګرمي چې انسان په دې کې ټینګېدلی هم نشي او بیا دا شپونکی لګی دی ګډې او دا چیلۍ د دې غره په دې لمنو کې سره یي او کله یو پله چیلۍ پسې منډې وایي کله بل پله هم پسې منډې وایي ځکه ګړي دي ځناور دي کله یو پله ځي کله بل پله ځي او دی ورپسې دی د چیلۍ پسې او د ګړو پسې منډې وایي راتاوی یې. عجیب ایمان دی د شپونکي چې په دې سخته ګرمۍ کې موږ د دې ګرمۍ د وجې د خپلو کورونو نه راووتو رالو د دې دپاره چې موږ یو ځای کې لږ یخ شو بدن هم یخ شي او دا په دې سخته ګرمۍ کې د روژه نیوله د الله دپاره دا څومره عجیب ایمان دی. عبدالله بن عمر هغه یې ودرېږه چې د نافع ته وایي یو امتحان ورباندې کوو چې دا شپونکی رښتیا وایي او که نه. عبدالله بن عمر رضی الله عنه ورته وایي داسې کار وکړه چې ستا د ګډو او د چیلو کې یوه موږ له راکړه موږ به تا له د هغې پیسې درکړو او دلته به یې حلاله کړو پخه به یې کړو ته به یې مخورې او موږ به یې مخورو. نو بیا ورته هغه شپونکی وایي چې دا خو زما نه دي چې زه تاسو باندې خرڅې کړم دا خو زما د مالک دي او هغه ما ته دې اجازه نه ده کړې چې ته به زما دا ګډې او بزې خرڅې. عبدالله بن عمر وایي ما ورته وویل چې ته د مالک ته ووایې اول خو نه مالک به دې تپوس ونه کړي که به یې نه تپوس وکړو چې دې کې یوه ګړه یا یوه چیلۍ کمه ده څه شوه نو ته ورته ووایې چې یو شرمخ راغی او بس دا ګړه او چیلۍ هغه رانه وخوړله نو ته به موږ سره دا غوښه هم وخورې او لږ به راسره دلته راحت هم وکړې. نو وایي د شپونکي عبدالله بن عمر رضی الله عنه ته مخ راواړو چې ټیک ده چې اوس خو مې راسره مالک هم نشته او زه به په تاسو دا چیلۍ خرڅه کړم او تاسو به یې حلاله کوئ وبې خورئ نو زما مالک خو دې وخت کې نشته خو په عین الله ولې الله رب العالمین نشته الله رب العالمین زما دا حال نینی چې زه به د خپل مالک دا ګډه دا چیلۍ راخلم او دا به په تاسو باندې خرڅوم او هغه به تاسو خورئ زه دا کار هېڅ نشم کولی زه خپل مالک ته وفادار یم. نو عزتمندو دغونه سخته ګرمۍ کې د الله داسې نیکان بندګان تیر شوي دي چې په دغونه سخته ګرمۍ کې به مالونه به هم ساتل هغې پسې به منډې هم والې هغې له به د اوبو بندوبست هم کوو بیا د مدینې په دغه سختو غرونو کې او دغه سخته ګرمۍ کې چې کوم حاجیان تلي هغې ته پته ده چې څومره ډېره ګرمي ده په دغونه ګرمۍ کې هغه لګی او هغه دا ګډې او بزې ساتي او په دغه کې بیا د الله دپاره روژه هم نیولي دا ته ایمان نښه نه ده دا څومره عجیب ایمان دی. موږ او تاسو خو لږ ګرمۍ ته ټینګ نه یي او شپونکی پکې روژه دی او په دې سخته ګرمۍ کې د غرونو په دې لمنو کې ګرځي او هغې کې څومره ګرمي او بیا هم د الله دپاره روژه دی او روژه نه ماتوي. دا کټ